لاندې ګراف د یو هیواد د هغه ځوانانو فیصدي ښیي چې د وخت په تیریدو سره سګرټ څکولو ته دوام ورکوي. که فرض کړو چې په ګراف کې ښودل شوی میلان له 1950 کال راهیسې ثابت دی، تاسو د ګراف په مرسته 1950 کال کې د دې هیواد د سګرټ څکونکو ځوانانو فیصدي اټکل کړی. نو راځو ګراف ګورو. دلته ګراف کې مونږ ته په افقي محور باندې ښیي چې 1950 کال وروسته کلونه دي. نو دا ځای چې دی دلته صفر کلونه دي، نو دا کال دلته خپله 1950 دی. په 1950 کې ګورو چې دلته 1 یا 2% د دې هیواد ځوانان څه شی کوي، دا د سګرټ څکولو ته دوام ورکوي. نو دلته شو 1950 کې شاوخوا 2%، او بیا ورپسې 15 کاله وروسته دا بشي 1950، 10 کاله وروسته بشي 1950، او داسې دوی مونږ ته د هر کال ډیټا نه راخي، خو 15 کاله بعد دا ډیټا داسې راخي چې ورو ورو داسې کمیږي ډیټا. او داسې ښکاري چې د ډیټاګانو ترمنځ څه شی دی، یو منفي خطي میلان شته دی. څه کولی شم دینه یوه کرخه یا د دې خطي میلان هم رسم کړم. زه کراشم داسې یوه کرخه تیره کړم په دې شکل کولای شو چې وایو دا یوه کرخه دینه تیریږي. نو دا د دې ترمنځ څه شی دی، خطي میلان دی، خو منفي خطي میلان دی، ځکه چې د کلونو په تیریدو سره د سګرټ څکونکو ځوانانو فیصدي ورو ورو ورسره ښکته روانه ده، یعنی منفي کیږي. نو دوی مونږ نه څه پوښتنه کوي، دوی مونږ ته وایي چې په 1950 کال کې د دې هیواد د سګرټ څکونکو ځوانانو فیصدي راوخی. نو 1950 د 1950 نه کیڼ لاسته پراته دي. نو مانا ده چې مونږ به 10 کاله نور هم وروسته ځو، 1950 کې به دغه د دې فیصدي پیدا کوو. نو راځو دلته 1950 رسمول دپاره دلته لږ څه دا رسم زیاتوو. نو را به شو داسې یوه کرخه به جوړه کړو تر دې ځای پورې، دې ته به ووایو دا بشي 15 کاله نور هم شاته، دا بشي 10 کاله نور شاته، 15 کاله نور شاته، او 10 کاله نور شاته. دا ځای بشي دې ته که منفي 10 ووایو، یعنی شاته روان یو، دا کال به کوم کال شي 1950. او اوس مونږ کولی شو چې دغه خط ته هم په همدې میلان سره پورته امتداد ورکړو، ځکه مونږ ته وایي چې داسې فرض کوو چې دغه ګراف کې ښودل شوی میلان له 1950 کال راهیسې څنګه دی ثابت دی. نو چې ثابت دی په همدې میلان بیرته مونږ داسې نور هم شاته تلی شو، دې ځای ته رسیږو. او اوس که چیرې مونږ غواړو چې دغه 10 کاله مخکې د دې دغه فیصدي پیدا کړو، نو کولی شو چې دې نه داسې یو مستقیم خط رسم کړو. دلته به راشي او دې ځای نه اوس یو خط بیرته افقي راځو، ګورو چې دغه ګراف کوم ځای کې قطع کوي. دلته شاوخوا راځي، نو ویلی شو چې 10 کاله مخکې دلته تقریبا راځي څومره، 250 یا 350%، هماغه 250 به واخلو دې ځای کې، ځکه دا ختم زموږ ډېر سیده نه دی. نو 250% د دې څه شی او ځوانانو فیصدي وه د سګرټ څکونکو. یو بله طریقه دا ده چې مونږ د دغه کرخې میلان حساب کو یا محاسبه کو، داسې چې مونږ پوهیږو چې د دې د بدلون نسبت څنګه لاسته راوړو. نو افقي محور کې به داسې دی کې لاړ شو، دلته مونږ 10 کاله وروسته تللي، نو کولی شو مونږ 10 کاله وړاندې لاړ شو، ګورو چې دې کې څومره بدلون راغلی دی. دې ځای نه که داسې روان شو دا به 10 کاله شي، دا 15 او دا 10، او دې ځای نه ښکته شو داسې دې ځای پورې. نو داسې ښکاري چې تقریبا 10 یا 12% بدلون دې کې راغلی دی. نو وایو چې 12% دې کې کموالی راغلی، منفي 12%. همدارنګه که 10 نور داسې لاړ شو افقي محور باندې، ګورو چې شاوخوا هماغه 12% یا 10% دې کې بیا څه شی راځي، بدلون راځي، لیکو منفي 12%. نو هر 10 کاله بعد 12% یا 10% ترمنځ دې کې شی راځي، بدلون راځي. نو کله چې بیا مونږ شاته روان یو دې ځنه داسې ځو، نو طبیعي خبره ده چې دې خوا کمیږي، نو شاته چې روان یو دا به پورته ځي، دې ځنه داسې به پورته به روان یو. نو دلته که چیرې مونږ په 250 نه دلته پیل کړی، نو دلته به مونږ په 250 باندې دا فیصدي بیرته ختمه شي. نو 10 کاله بعد 10 یا 12% بدلون دې کې راځي. نو ځکه وایو چې د دې ځواب څو دی، شاوخوا 250 یا 150% ځوانانو سګرټ څکولو.